نننی کلاس کې مونږ به ټراینګل وایو. سبا ویلګه ټراینګل به وایو. ټراینګل دې څه او ټایپس اف ټراینګلز دا به ان شاء الله مونږ وایو. ټراینګل په پریویس کلاسز کې ما تاسو ته ویل چې مونږ یو ته وایي، ډای دوه ته وایي، یا بای ټرای درې ته وایي. نو که ټرای دلته راغلی دی. ټراینګل دا زموږ سره څه شی دی؟ نو دا یو جیومیټریکل شیپ دی، یو جیومیټریکل شیپ دی، یو جیومیټریکل فیګر دی یا شیپ دی. جیومیټریکل شیپ موږ څه ته وایو یا شکل موږ څه ته وایو؟ فیګر. جیومیټریکل فیګر موږ څه ته وایو؟ جیومیټریکل فیګر یا جیومیټریکل شیپ دا زموږ سره هغه کلوز شیپ دی چې په ځمکه باندې په یو پلین باندې یا په سپیس کې دا جوړ کړی شي او کلوز فیګر دی. نو کدا که ټراینګل دی، کدا ریکټینګل دی، کدا سکویر دی، کدا سرکل دی، دا ټول زموږ سره جیومیټریکل شیپس دي یا جیومیټریکل فیګرز دي. دا زموږ سره یا زموږ سره داسې یو کلوز شیپ چې په هغه کې پوینټس، لاین او کروز دا پکې څه شي؟ دا په جوړېدو کې استعمال شي. پوینټس ته وایي ډاټس، دا ډاټ. داسې یو کلوز شیپ چې په هغه کې پوینټس استعمال شي، لاین پکې استعمال شي او کرو پکې استعمال شي. دې ته کرو وایي او د دې نه جوړ شي یو کلوز شیپ، یو بند شکل. دغه ته موږ جیومیټریکل شیپ هم وایو. او بل ما تاسو ته ویل داسې کلوز فیګر چې په پلین باندې یا په سپیس کې، په خلا کې، په فضا کې په دې کې جوړ کړل شي. دغه ته موږ څه وایو؟ جیومیټریکل شیپ ته وایو. نو ټراینګل زموږ سره څه جیومیټریکل شیپ دی او دا جیومیټری چې موږ جیومیټریکل شیپ چې موږ جوړو نو بالکل په هغه کې به زموږ سره پوینټس وي، ډاټس وي، لاینز وي، کروز وي. دا به استعمالو او د دې په مدد سره به څه جوړو؟ دا ډیفرنٹ شیپس موږ جیومیټریکل شیپس موږ دا به جوړو. ټراینګل جیومیټریکل شیپ دی. کوم جیومیټریکل شیپ دی چې په دې کې به 3 به کې سایډز وي، 3 به کې اینګلز وي او 3 به کې زموږ سره څه وي؟ دا به ورټیسز وي. دا زموږ سره دا یو ټراینګل دی. ټرای وایي دریو ته او اینګل مونږ چې ورته زاویه وایو. نو په دې کې درې اینګل دي، درې ټرای اینګل، درې اینګل والا، درې اینګل والا. نو یوازې درې اینګل نه دي، 3 په کې سایډز هم دي. دا اینګل ده، دا اینګل 1 شو، دا اینګل 2 شو، دا څه شو؟ دا اینګل 3 شو. نو 3 په کې اینګل دي، نو ځکه ورته موږ وایو ټرای اینګل. ٹھیک شو کنه؟ 3 په کې څه دي لګا؟ 3 په کې اینګلز دي. په دې ټراینګل کې به 3 سایډز هم وي. سایډز په کې څه وي؟ 3 په کې سایډز وي. دې سایډز ته اردو میډیم ولا ازلا وایي. سایډز ته موږ وایو طرفونه. نو 3 په کې طرفونه دي، 3 په کې سری، 3 په کې اینګلز دي. نو کې 3 په کې اینګلز رااله نو 3 په کې سایډز هم څه شو؟ 3 په کې سایډز هم رااله. جوړیږي 3 ډاټس دي، 3 پوینټس 3 پوینټس وکا او داسې 3 ډاټس یا پوینټس چې هغه ریکټیلینیر نه وي، په یو لاین باندې نه وي. داسې 3 ډاټس چې په یو لاین باندې نه وي، د یو بل سره میلاوګه دا به جوړوي ټراینګل. دا ګوره یو ډاټ ما دلته وکړو، یو ډاټ ما دلته وکړو، یو دلته ما وکړو. تاسو ګوره د یو بل سره څه د یو بل سره میلاو کړه، یو بل سره جاین کړه. ټراینګل څه څه په یو لاین باندې نه وي، ریکټیلینیر هغه ته موږ وایو. لکه داسې یو دی، یو پوینټ دا دی، یو دا دی، یو دا دی. نو دا وسم میلاوي دا دنه به ټراینګل ساجيږي. دنه خو لاین سات شو، یو لاین سیگمنٹ سات شو. د دې وجه زموږ سره 3 داسې ډاټس چې دا ریکټیلینیر نه وي، په یو لاین باندې نه یو د یو بل سره میلاو کې د دې نه به جوړیږي ټراینګل. ته به جوړیږي د دې نه به داسې یو کلوز فیګر جوړیږي. نو په دې کې سره پوینټس رال کنه، لاین رال کنه، دا په ثانیه په کې کرو. دا به راځي په خپل ځبان په دې باندې ډسکشن بیا کوو. دا کرو یا آرک، دا زموږ سره آرک دی. په کمپاس باندې په کمپاس چې موږ سټ راکو نه کې ته موږ آرک وایو. دا څه قسم شیپ موږ راکو. دا کرو دا څه کنه، دا څه کرو یې ته موږ کرو وایو. دې ته ټراینګل وایي. نو ما تاسو ته ویل چې په ټراینګل کې یو خبره بل یاد ساتئ. په ټراینګل کې دا درې اینګلز وي. څو اینګلز وي؟ 3 اینګلز وي. او د درې باندې اینګل سمیشن، درې باندې اینګل چې جمع کې کو یو څه واقعي نو بل به کمیږي، چې بل کمیږي نو بل به څه واقعي. او د دې درې باندې سمیشن ما تاسو ته ویل چې یو کلوز شیپ دی، 3 سایډز په کې 3 په کې اینګلز دي. او بل تاسو ته وایم چې ټراینګل کا هر څنګه جوړ کې خو سم اف اینګلز، سم اف انټیریور اینګلز، دې ته موږ انټیریور اینګلز وایو. انټیریور اینګلز دا داخلي اینګلز، دا دنه چې کوم اینګلز دي دا اینګل دې ته انټیریور اینګل وایو. تاسو ورته انټیریور منسٹر څه ته وایي؟ وزیر داخله. چې داخله امور سره سي، د داخله امور سره کاری نو ته موږ وایو انټیریور منسٹر. انټیریور منسٹر، ایکسټیریور منسٹر وزیر داخله.
وزیر خارجه بیا exterior وزیر خارجه انټیریر چې زموږ سره څه شو داخله شو دا زموږ سره sum of نو په دې کې به څه وي sum of interior angles هله کدا درې باندې angles دي کوم angles دا angle 1 angle 2 angle 3 درې باندې چې جمع کړو څنګه دې راکو د دې نه چې ټوټل کوم angle راشي د دې سم نه دا برازي 180 دا په کې یاد ساتي دا 180 برازي هله کدا angle 1 دا angle 2 دا angle 3 دا دې جمع کړو نو ریزلټ به سره راځي 180 برازي 180 برازي ته اوس په دا یو سیوا شو دا ټرائنګل ما بل څنګه ډرا کړو که هر څه کې ډرا کې او چې صرف ټرائنګل هی درې باندې انګل جمع کړو سره راځي 180 برازي پوه شئ به خبره نو په ټرائنګل کې سمیشن اف انټیریئر انګلز دې ته موږ انټیریئر انګلز وایو انټیریئر انګلز چې دا څه شي دا 180 برابر وي بهر انګل بیا ځنه راځي دا سه لکه دا لاین دا سه فارورډ کې دلته انګل جوړ شو دې ته بیا موږ ایکسټیریئر انګلز وایو دا په خپل ځبان ان شاء الله ډیسکس کوو نو انټیریئر انګل سمیشن چې دا برابر وي 180 تاسو برابر لګا 180 په خپل ځای بیا موږ راځي دا به ډراکو څنګه خاص کر په پریکټیکل جیومټري کې بیا موږ څنګه راکو او دا غینه مخکې راځي ټایپس اف ټرائنګلز موږ وایو نو یو زموږ سره بیسډ آن سایډز دا طرفونو په بیس باندې شو او دویم نمبر موږ وایو بیسډ آن انګلز انګل په بیس باندې موږ د ټرائنګل قسمونه دا موږ وایو دا based on sides the sides په بیس باندې یو ټرائنګل هغه ته موږ وایو ایکویلیټرل ټرائنګل ایکویلیټرل ټرائنګل څه ته وایي هغه ټرائنګل چې درې وانه سایډز په لینث کې برابر وي درې وانه سایډز په لینث کې د انګل سره ستا کار نشته لري ځکه موږ دلته ټایپس وایو خو based on sides the sides په بیس باندې دلته موږ وایو د انګل په بیس باندې دلته موږ سایډ نه منشن کوو دلته موږ انګل دا منشن کوو زموږ سره based on sides یو ایکویلیټرل ټرائنګل دی ایکویلیټرل ټرائنګل دی ته وایي هر قسم ټرائنګل دی او چې دا څومره سایډ دی هغه دام دی او دا هم دی درې باندې سایډز برابر دي مثلا دا 15 میټر شو نو دا هم 15 میټر وي دا هم 15 وي دا به میټر وي دې قسم ټرائنګل ته وایي ایکویلیټرل ټرائنګل دا چې درې طرفونو والا کلوز شیپ چې درې باندې طرفونه برابر وي نو هغه ته وایي ایکویلیټرل ټرائنګل څه وته وایو ایکویلیټرل ایکوال دي څه لیټرل هغه سایډز ایکوال دي نو ځکه ته موږ وایو ایکویلیټرل ټرائنګل وته وایو یاد بیره کنه دا یې تاسو ته مدا چې ټول سایډونه صحیح all three sides دا سوي equal وي سوي دا equal وي دریم نمبر isosceles triangle دا کوم triangle دی دا triangle دی چې په دې کې به two sides وي دا به یو شان وي په لینث کې به equal وي هغه ته موږ ویل شو isosceles triangle هغه ته موږ وایو کوم triangle چې په هغه کې two sides وي په لینث کې برابر وي دا زموږ سره یو ټرائنګل دی دا ټرائنګل شو د انګل سره زموږ کار نشته دی دا 15 میټر دی دا 15 میټر دی خو دا زموږ سره راغی 20 میټر نو په دې کې بس وي په آیسوسیلیس کې به دا هغه ټرائنګلز دي چې په دې کې به two sides وي two sides به equal وي دا یې two sides به equal وي ته موږ ویل شو آیسوسیلیس ټرائنګل ته موږ ویل شو دریم نمبر هغه ته موږ سکیلین ټرائنګل وایو دا هغه ټرائنګل دی چې په دې کې به درې باندې سایډ سوي دا به په لینث کې برابر نه وي شاباش دا زموږ سره په دې کې به څه وي all three sides are unequal درې باندې سایډ چې پکې unequal وي برابر نه وي نو هغه ته موږ سکیلین ټرائنګل موږ وایو دا سره یو قسم یو دا شو دا ټرائنګل شو دا مثلا 10 میټر شو دا 15 میټر شو او دا 20 میټر شي درې باندې سایډز برابر دي نه دي برابر نو دې ټرائنګل ته موږ وایو شو سکیلین ټرائنګل ته موږ وایو دا یو زموږ سره شو ایکویلیټرل ټرائنګل چې all three sides equal وي یو زموږ سره شو آیسوسیلیس ټرائنګل چې په دې کې به دوه سایډز چې دا ایکوال ان لینث وي او بل زموږ سره سکیلین ټرائنګل شو چې په دې کې به 3 باندې سایډز وي دا باندې ایکوال وي خو شو دې خبره دا 3 on the basis of sides the sides په بیس باندې څه په بیس باندې the sides په بیس باندې based on angle د انګل په بیس باندې د انګل په بیس باندې یو زموږ سره دی شاباش acute angle triangle acute angle څه ته وایي هغه انګل چې د 90 نه کم وي هغه ته موږ acute angle وایو څه ته وایي لګا د 90 نه کم انګل څه وایي acute angle وایي نو موږ triangle خبره کوو نو دا چې triangle چې په هغه کې هر انګل د 90 نه صحیح کم وي نو هغه ته موږ ویل شو acute angle triangle all angles are less than
90 less than 90 د 90 نه پکې ټول انګل سوي دا کم وي دغه ته ویل شي کیپ دغه انګل ته موږ کیوټ انګل وایو یو انګل نه ګوري درې وانه انګل ته موږ خبره کوو چې درې وانه انګل پکې 90 نه کم وي دغه ته موږ ویل شي کیوټ انګل ټراینګل ته موږ وایو دا سه دا انګل د 60 دی دا د 60 دی دا پکې سره دا د 60 دی دا د 90 نه کم دی دا کم دی دا کم دی نو چې درې وانه انګل کم وي د 90 نه دغه ټراینګل ته وسوي لګا دغه ته کیوټ انګل ټراینګل ته موږ سایډ ذکر نه کوو سایډ دلته موږ د انګل ذکر کوو دغه ته ویل شي کیوټ انګل ټراینګل بل زموږ سره دی 2 نمبر رائټ انګل ټراینګل هغه ټراینګل چې باقي کې یو انګل دی یو انګل اوس خبره دلته موږ دلته موږ غال انګل ویلو دلته یو انګل خبره کوو چې یو انګل پکې 90 چې په دې کې سوي 1 انګل د 90 انګل ته موږ رائټ انګل وایو د 90 انګل ته موږ وایو رائټ انګل وایو نو چې 1 انګل پکې سوي 1 انګل equal to یو انګل پکې څه برابر دی د 90 برابر وي دې ټراینګل ته تاسو ګورئ او دې نور سستا کار نشته لري دا ټراینګل پکې سره دا پکې 90 دی دا نور کم یو کوسي وای دې سره سستا کار نشته لري یو انګل پکې 90 دی دغه ته موږ ویل شو رائټ انګل ټراینګل وته ویل شو بل زموږ سره 3 نمبر obtuse انګل ټراینګل دا چې ټراینګل چې یو انګل پکې د 90 نه سیوای یو انګل پکې سیوي نو 1 انګل دا greater than 90 یو انګل پکې د 90 نه صحیح 10 91 92 93 94 95 مخکې پسې ٹھیک شو دا زموږ سره دا شی دا ټراینګل شو تاسو دې انګل ته وګورئ دا د 90 نه سیوا ده کنه دا سټریټ لاین دی دا به الیکشن دا څه کوک شوی دی د 90 نه سیوا شوی دا مثلا 120 شو دا 120 درې وانه چې په چمکه نه به 180 راځي درې وانه او دا یو انګل پکې زموږ د یو انګل سره کار دی دا موږ په سٹارټ کې ویل چې ټراینګل څه ته وایي پاره کې به د انټیریور انګل سمیشن څه برابرۍ 180 برابرۍ نو obtuse انګل ټراینګل دا هغه ټراینګل چې یو انګل پکې د 90 نه ګریټر وي د 90 نه سوي ګریټر وي دې قسم ټراینګل ته موږ ویل شو obtuse انګل ټراینګل دا وته موږ ویل شو پرانی کلاس کې موږ څه ویلو جیومټریکل شیپ څه ته وایي ټراینګل څه ته وایي به ټراینګل کې انټیریور انګل سمیشن د څه برابر وي بیا موږ رالو ټایپس اف ټراینګلز بیسډ آن سایډز او بیسډ آن انګلز 3 ټایپس تا موږ ویلو نیکسٹ کلاس کې به ان شاء الله موږ به د ټراینګل ایریا څنګه معلومو او د ټراینګل په پیرامید څنګه معلومو ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې په دې باندې بیا ډسکشن وي د رائټ انګل ټراینګل بیا دا شان د دوه ټراینګلز د دې اومنګا ایریا رقبه چې وته موږ اردو کې وایو او پیرامید چې په اردو کې وته موږ احاطه وایو دا موږ څنګه معلومو د نن کلاس لپاره دا کاپیو سبب ان شاء الله د ټراینګل په ایریا او په پیرامید باندې ان شاء الله ډسکشن دا کوو